اشرف غنی کابل ته د راتګ اوازو ته په خپل ځواب ویلی، سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې د تا ښه راغلاست وایم. د نویو تازه خبرونو دپاره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. اشرف غنی کابل ته د راتګ اوازو ته په خپل ځواب ویلی دی. د افغانستان پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی احمدزی د راتګ په حق له نویو معلومات خپاره شول. بی بی سی خبر ورکړی چې د اشرف غنی ته نږدې کس ورته د هغه له قوله ویلي دي چې اشرف غنی په اوس وخت کې د افغانستان ته د راتګ پلان نه لري. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کلی خبر. تر بیا ښې چاري.